دا حج فضیلتونه بیان کړنه په دې حدیث کې دا حج حکم بیانې چونکه حج دا یو فریضه ده او عبادت ده نو اسلام په کې څه پابندې ایښې دي نو لباس یې همداسې مقرر کړی چې ساده د احرام لکه د کفن په شان لباس دی او دویمه دا ده چې یو حد یې مقرر کړی دی هغې ته میقات وایي چې انسان مکې مکرمې ته د حج یا عمرې په ارادې سره ځي نو دی به د میقات رسېدو نه مخکې مخکې احرام تړي که د دې احرام نه و میقات نه وړېده نو ده باندې دم لازي او صدقه به ورکوي. عبدالله بن عباس صاحب و چې نبی علیه السلام مقرر کړو د مدینې دپاره میقات ذوالحلیفه مقرر شو، د شام دپاره جحفه مقرر شو، او د نجد دپاره قرن مقام مقرر شو، قرن المنازل، او د یمن دپاره یلملم مقرر شو. نو کوم مسلمانان چې ځي د مخکې نه احرام وتړي، دې وجې نه جدې باندې چې دا جاز شو پورې وځي نو زمونږ حاجیان چې د کې پی کې نو دوی په پېښور کې احرام وتړي، لکه دوی بیا میقات باندې وړي، نو د میقات نه مخکې مخکې به انسان دا احرام تړي. نو پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې کوم خلک دا خواو شا نږدې پاتې کېږي دوی به دغه ځای نه احرام تړي. البته کوم خلک چې عمرې لاړ شي نو چونکه عمرې والا روزانه چې عمره وکړي نو بیا هغې کپړې واچ احرام پرانځي، د هغې دپاره حکم داری چې کوم نږدې مقام وي د نږدې مقام نه به هغې میقات دا کوي. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه السلام مقرر کړو لأهل المدينة لمديني والو دپارا ذوالحلیفة مقام ولأهل الشام او د شام دپارا الجحفة جحفة مقام ولأهل نجد قرن المنازل او د نجد دپارا قرن المنازل ولأهل اليمن يلملم او د یمن دپاره یلملم مقام فهن لهن دا د دغې خلکو دپاره میقات دي ولمن اتى علیهن او څوک چې په دغې لارو راځي من غیر اهلهن جنې اوسېدونکې د مکې مکرمې نه لمن کان یرید الحج والعمره چې څوک د حج و عمرې اراده لري ومن كان او څوک چې وي دونهن اخذ دي ميقاتنا ومحله من اهله د دې ميقات د کور نه دی، لکه یو سړی حرم سره نږدې اوسېږي بس چې د کور روانېږي حرام به وتړي. وکذالک دارنګې خواو شا خلک حتی اهل مکه یحلون منها مکې والا به د هغه ځای نه احرام تړي.